د عامې روغتیا وزارت مسؤلین د واکسین نړیوالې اونۍ په نمانځغونډه کې وایي ټاکل شوی 1.8 میلیونه ماشومان چې په وروستیو کلونو کې له واکسین څخه پاتې شوي دي واکسین شي. د عامې روغتیا وزارت په پام کې لري چې د بیګ کیچ اپ پر عنوان لاندې په راتلونکي څلورو کلونو کې د 1.8 میلیونو هغو ماشومانو ته د واکسین تطبیق شي چې د کووید-19 پانډمۍ له کبله له واکسین څخه پاتې دي. ورسره د روټین واکسینونه ګړندي پروګرام او د کووید-19 د واکسین مدغم کول په روټین پروګرام کې د ناروغۍ مخنیوي په خاطر پلي کړي. د عامې روغتیا وزیر په وینا افغانستان له هغو هیوادونو دی چې د ماشومانو ډیری مړینه د کډوالۍ، بېوزلۍ او په لرې پرتو سیمو کې ژوند کولو له امله ده چې په وروستیو کلونو کې د دې وزارت له لورې د واکسین په تطبیق سره د هغوی په مړینه کې کموالی راغلی دی. اوس مهال په هیواد کې 14 ډوله واکسین د ماشومانو د 10 وژونکو ناروغیو د مخنیوي لپاره چې په استنډرډ ډول مهالویش کې شامل دي. د هیواد په کچه په 3000 نسلویک روغتیایي مرکزونو کې له 1 کال څخه ښکته عمر لرونکو ماشومانو او هغه میرمن چې د امیدواری په مرحله کې قرار لري تطبیق کیږي، او په دې اساس هر ماشوم باید مخکې له 1 کلنۍ څخه استنډرډ جدول مطابق 15 دورې بشپړ کړي. له بلې خوا یونیسف یا د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو وجهي صندوق ماشومانو ته د واکسین تطبیق په برخه کې د دې ادارې له همکاریو څخه ډاډ ورکوي. واکسین د مړینې کچې د کموالو او له ناروغیو څخه د مخنیوي په برخه کې غوره او ارزانه لاره ده. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین همدارنګه وایي د هیواد په لرو پرتو سیمو کې د ډول ډول واکسینونو د تطبیق لپاره د دوی هڅې دوام لري.